رئیس المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما دا دی آیات تفسیر کئی چی دا دین مراد بلعم ابن باعورا دے دا یو لوی بزرگ دا اللہ ولی دا اللہ جل شانہ دوست یو مستجاب الدعوات انسان دا سر دا اسم اعظم علمو کلبے چی بارگاہ الہی کے لاس اوچت کرل اللہ جل شانہ بدا دا دعا رد کولنا دا دعا بقبل دا کلچی موسیٰ علیہ والسلام دا فرعون پا مقابلہ کی فتح امنتا فتح ورطا حاصل شوا فرعون اللہ جل شانہ غرق کب ابو کی نو موسیٰ علیہ السلام سرد بنی اسرائیلو دا قوم عمالکہ خلاف جہاد تا اوتی دو کلچ جہاد لروان شو دا قوم عمالکہ خلق بلعم ابن باعورا پس راغلل اورتے ہوئے چی دا موسیٰ علیہ السلام خلاف بد دعا اوکا چی زمان دا پارا جہاد لرانشی زمان خلاف جہاد ان کی زکا چی اگا یو دا اللہ نبی دے فیم دا بنی اسرائیل یولو تعداد ورسر دے بل پسڑبانی دمر مضبوط تے چی اگا دا جنگ گھٹلون بغیر واپس زینا بلعم ابن باعور ورطوئے چی داسی نشی کی دے اگا دا اللہ نبی دے دا اگا خلاف زما دعا نہ چلی گی زما بد دعا نہ چلی گی لہذا ما پخپل حال باندے پری دی زما دنیا او آخرت بتباہ او برباد شی خو بہر حال دا خلقو دیری پیسی راغلی بی بلی ولو تخفی او تخائب ورکلد نو بلعم ابن باعورا ورتوی زبد اللہ سر مشورہ وکم کچرت زما بدغ بد دعا کی خیری نو ما تبا اویلشی کلیشی دا اللہ سر مشورہ وکڑا ناغت اویلشیو چی گوری دنیا بدی ہم حلاکشی بربادشی او آخرت کی بم خسران مبین در تملاوشی خکارا زلیل او رسوابش بھی خو بہر حال بلعم ابن باعورا دا پیسو پلالچ کراغے دا بیوی پا حوث کراغے دا حقید وجید رب ذوالجلال مختا لاس اچھت او دعا غواړي یا اللہ موسیٰ علیہ السلام بیلار کی یا اللہ موسیٰ علیہ السلام نلار خطا کی کلچ دا الفاظ پا جب باندر راوستل غواړي نو اللہ جل شانہ جب بدل کړه او دا خیری دا قوم عمالکہ تا شروع کړي دا غزای دا کسان بلار دی تیو سوچ کی شو فکر کی شو حیران او پریشان شو چی من در طوی چی تا دا موسیٰ علیہ السلام خلاف بد دعا اوکا او تن اولگی دن زمان خلاف تی بد دعا اوکلا نو بہر حال دا چی کل بد دعا اوکلا جب رو دی دا او پا دی سنی باندی را پریواتی دا دم رجم روتی دا قرآن کریم کی او مثال رازی دا سپی بس اللہ تین سپی جوڑ کا جب راز وڑند شوا او تیزی تیزی ساگانی اغسطی او دغه وی چې دنیا او آخرت میں تباہ شو خو بیا اوس شیطان ور سره دی بلعم بن باعور دی خلقو ته وی چې موسی علیہ السلام خلاف خو زما بد دعا و نه چلی دا خو یو کار وکړي اوس تاسو د خپل خاندانونو جنکه رو باسي او هغه د موسی علیہ السلام دغه قوم طرف ته ولېږي او چې هغه ور سره سکه اجازت ورته ورکړي نو کچر تاغی پا گناہ کی مبتلا شو زکر دیر سفر بیکڑی دیر وقت دیر دے مسافر دی نو چی گناہ کی مبتلا شی نو دین بدا اللہ امداد او تعاون لڑی شی بہرحال امدک کا شانتیو شوا بنی اسرائیلو کی یو کس ور سربت فعلی اکڑا گناہ اکڑا زناہ اکڑا نو اللہ جل شانو پا دی باندے تعاون یو بیماری را وستا دا بنی اسرائیلو نا 70,000 کسان دا پا دا تعاون بیماری کی مرشو بیا دا ټول قوم ولګي دا دواړو رونی سل پانسی ولا ورکړه ځوړن دي کړل نو دا الله جل شانه عذاب په دغه وخت کې د بنی اسرائیل نه اوچت شو خو بهر حال معلومه دا شو ګوره د الله جل شانه د ولی د دوست د پیغمبر د نبی خلاف که څومره یو نیک انسانی خدا جب استعمالی خلاف د دین نو الله جل شانه یو ایگزامپل جوڑی اللہ جل شانو یو مثال جوڑی چی بلعم ابن باعورا تو گورا